د پسرلی راتګ د بلخ ولایت طبیعي تفریحي ځایونو ته ځانګړې ښکلا وربخلې ده او هرې سیمې زرغون رنګ اخیستی دی چې ورسره د اختر په رارسېدو سیلانیانو هم همدغو سیمو ته خپل پام را اړولی دی. د شادیانو دښتې ته راغلي سیلانیان وایي ښه امنیتي فضا او ښکلی طبیعت د دې لامل شو چې دوی دغې سیمې ته راشي. موږ هم د همدې لپاره راغلي یو چې دلته تفریح وکړو او د ژوند د خوند واخلو، خپل تاریخي او دیداني او تفریحي سیمې وګورو تر څو مو ذهن ارامه سي. نوی کال او تقریبا اختر دواړه تقریبا سره یو ځای، یعنی په یو میاشت کې راغلل. همدا وجه وه دوه خوښیانې سره یو ځای شول. او دویم دا چې امنیتي لحاظه خلکو زړه ډاډه و، په ډاډه زړه باندې دلته راتلله. یو شمیر راغلو سیلانیانو له اسلامي امارت او ملي سوداګرو وغوښتل چې په داسې تفریحي ځایونو کې دې پانګونه وکړي تر څو میله ځایونو کې شته ستونزې حل شي. باید جا دولت او تاجرین ملي جا مصرف کنه به حساب قاشقلاب بسیار جا مصرف زیاد کنه کی باید جا جای تفریح دیدنی است، جا باید مصرف کنه، مصرف های بیجا نکنه، باید طبیعت آراسته کنه، جا درخت بشونه، سایابان بشونه. دولت څخه مو خواهش دادی چې دلته اول سړک دی تنظیم کې جوړې کې سړک مشکلات شته، دلته د اوبو نشتون دلته احساسیږي او دلته د تلیفون شبکې هم کار نه کوي. بلخوا بیا امنیتي مسؤلین وایي چې په بشپړه توګه امنیت تر کنټرول لاندې دی او هر څوک کولی شي د بلخ ولایت له ټولو تاریخي او تفریحي ځایونو څخه لیدنه وکړي. د بلخ په ولایت کې داخلي او که په ولسوالیو کې موږ هر ځای کې انشاءالله خپل امنیتي تدابیر نیولي دي، که څوک سیاحتي د نور ولایتو څخه راځي او که د دغه ولایت خلک ځي ولسوالیو ته وځي او که د ولسوالیو له ښار ته راځي، موږ په هر ځای کې په هره برخه کې انشاءالله خپل امنیت تدابیر نیولي دي او انشاءالله دا ډاډ ورکولی شو ټول ولس ته. د پسرلی او کوچني اختر یو ځای راتګ د دې لامل شو چې بلخ ولایت د زرګونه کورنیو او بهرنیو سیلانیانو کوربه شي. بلخ د افغانستان یو له هغو ولایتونو څخه دی چې لسګونه تاریخي او تفریحي ځایونه لري.